زمون د علاج وس نه کېږي. مخکې زما پلار په قرض باندې خلکو نه راواغستو چې څه وس کېده هغه یو خو اوس باقي زما د پلار نه وس نشته. د پښتو ژبې نامتو سندرغاړي او اداکارې نادیه خیال که یو خوا د تیرو لس دولس کال راهیسې په تندی سره خپل فني سفر جاري ساتلو لپاره شپه ورځ په ځان یو کړی وه او د خپل هنر د لارې د اولس او پښتو ژبې خدمت د خپل ژوند یو مهم مرام ګرځولی و. ولې اوس دغه سندرغاړي خو په ښکاره په صحت روغ رمټه ښکاري. ولې اوس نادیه خیال د هغه نه ختمیدونکو مرضونو ښکار شوې ده چې خپل علاج کول ورته هم د اوسپنې نینې چیچل ښکاري. نادیه خیال که یو خوا په دې سختو حالاتو کې هم د کور د کرایه ورکول جوګه پاتې نه ده، نو بل خوا خپل علاج کول ورته هم د ژوند او مرګ په منځ کې یوه نه ختمیدونکې مسله جوړه شوې ده. د نادیه خیال د سر رګونو بندېدو سره د ژوند ټولې خوشحالۍ تاله ترغه شوې دي او هر وخت او هر لمحه یې په ویر جړا تیریږي او د خپل ژوند هغه وختونه یې مخې ته لکه د سوري ګرځي کله چې به دغه هنرمند د خپل فن او هنر د لارې د خلکو زړونو ته په غم کې هم خوشحالي او خندا ورکوله. دوه نیم کال وشو چې زه په کټ پرته یم، د وی سر رګ دی بندې چې زمونږ د علاج وس نه کېږي. مخکې زما پلار په قرض باندې هم خلکو نه راواغستي چې څه وس کېده هغه یو خو اوس باقي زما د پلار هم وس نشته چې زما علاج وکړي. مونږ زیاتې ولګېد او اتیا زره نه زیاتې لا لګي او همداسې نور هم لګي. مونږ حکومت ته دا خاص کوو چې زمونږ لکه څونه خرچه ده مونږ د بیماری د اپریشن نو داری مونږ له راکړي چې زما پلار پر زما اپریشن وکړي او جی پیسو د وجه نه پاتې. یاره جی بس زه د خیبر ډېر شکریا ادا کوم چې مال نن راغلی دلته. دلته مونږ سوکم نه دي راغلي، هیڅ سوکم جی نه دي راغلي. مونږ تپوس شام نه کړی. نادیه خیال او د هغې د کورنۍ نور مشران حکومت نه دا غوښتنه کوي چې دغه هنرمند علاج دې په سرکاري توګه وکړی شي، ځکه چې نادیه خیال اوس دا وس نه لري چې خپل علاج وکړي، بلکې هر وخت د ژوند او مرګ په کشمکش کې د ژوند شپې ورځې سبا کوي. نادیه خیال له پښتو ژبې هغه نامتو هنرمند ده څوک چې د تیرو لس دولس کال راهیسې د پښتو ژبې خدمت کوي. ولې دوو کالو راهیسې په داسې مرض اخته شوې ده چې د خپل علاج وس هم نه لري. نادیه خیال او د هغې کورنۍ حکومت او شتمنو خلکو نه دې لړ کې د زر تر زر مرستې غوښتنه کوي. کیمرمین وقار احمد سره سراج عارف، خیبر نیوز، پېښور.